تاجدار ختم نبوت زندہ باد د جمع مبارک روز دونن پر طول ملک کی د تشکر پتوگا د جمع د منظر پس غنڈ روانی دی من چنن د جمع منزو کو مولانا صاحب پکڑے را زبردست خبر دغه کړه چر سړی مټی راواله یو بل لور کې د خوشاله زګه چې ا خلکا چیغا دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پشان کی دا گستاہے کوششوں نے کڑی دی گستاہے کڑی دی انجام ترسی دلی دی خود کالن لسو سلو رو یایم دا وم ستمبر خغا یادگار پیسلہ چی قادیانی پدی ملکی اس قسم خپل دینی پرچار نشکولی دا اغوی جماعتو نا تا جماعت نشویلی اغوی جکم دلو دا سرگرمی نشکولی نو دا آغا ٹیم نا چی دا آغا پیسلہ شولی نا آغام پا ملکی دیر خوشحالی شولی و آغوی خپل امت ندے بیللی گران کو تن کو دی دوران کی پا سپریم کورٹ کی یو درخواست دائر شو دا آغا مبارک ثانی نمیا دی گی و آغا دا خپل خاق دا پارا چیر دا دی پاگی کی چیپ جسٹر چکم دنو پیسلہ کڑے و پاگی بانی مذہبی گندونا را پاس دل او مسلمانان را پاس دل او پاغی باندی احتجاجون وشو پاغی کی بیا مذہبی گندونو تاریخو دا چکم دے درخواستون ورکل او داغی پا کی بیا پیشے وشولی نو دا صرف دا مذہبی گندونو نا بلکہ دا ٹول مسلمانانو گٹا دا او تاسو اسے لگ وقت پارا سوچو کہ زمون پا کورونو کی جکل جگڑی شی گنا نویل پیر بابا رو رسا یا اللہ زدی لی دلوں یا اللہ دا قار دے پا مارا نازلو دا سی خبر منگا کو و دا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پا ذات یا دا سی قسم خبر با دا مسلمان دا خلینا و نرے دا اللہ دا دغا آخرنی پیغمبر باندی دا ار مسلمان تن من دن جان بچی اولاد دا طول قربان او دا دا دغا زینم پتہ لگی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پشان کی گستاہی چکم دا آغا نمانی گرانو کو تنکو طول مذہبی گندورو پا دے کی خپل خپل کردار ادا کرے دے دا کردار نے انکار نکو او ورطا خراج تقسیم پیچ کو دا دا غوی زمواری خوم دا ولی چیزی تر حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا دین ورساوی نخو پا دا سی ٹیم کی دوی خاموش شی نو بیا چکم دے نو منگ ورطا پا نظر مانے گورو خو پا در اٹیم که چکل دا جج تر منزا دا چیپ جسٹس تر منزا او تحریک لبیک تا یو مولانا سے جرہ کی گی نو خبر تری سکی گی چیپ جسٹس توئی چی تاسو ویل چی را خود تا تحریک لبیک کی خیمت وی ناغا دی راشی و مخامخ تی راشی کرن نو نن چی بنگا مخامخ را غلو نو ویتا دا چگی وی چی را تحریک لبیک والا چپ کا دا قاضی محمد آوان سرپرست ٹلپی دا اغوی او جرت تے سلام بیا ورتا دا اغوی چیپ جسٹس چی زما پلار چکم دین اغا طریق پاکستان کی یو بہترین تقریر چکم دین پا چوکیادگار کی کڑو نو جواب کی ورتا سر ورشاہ بوہاری رکن شورا چکم دین اغا ورتا وی چی سر دستا دا پلار سرا زمون سکار نشتا با دا وقت ولیو و زمونگا معامله چه کما دا ناغا دا تا سر دا تا قادیانانو نا قادیانانو نا ریلیپ ورکه بیا یو بل عدالت کی دغا گرما گرمی روانا وا چیپ جسٹس وی چه تاسو دا عدالت ادب معلوم نری چه تاسو سنگ دنن بیارازه دنن سنگ راغلی او اکم اندازم دی نو تحریک لبیک سید سرور سیپی سیب ورتا وی چی تا تا دا دین و دا ختم نبوت عداب ندی معلوم دا دی تعلیم تا سر نشتا دی دا تا کیسا تا دا چیپ جسٹس پوغدی باندی ناستی بیا ورتا بل دا که چی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آغا چی خمیشا پا خندہ کی خبر کردی دا چیپ جسٹس ورتا وی نو جواب کی ورتا سرور شاہ سیپی سیب وی چه سر اغوی چه کم دی یعنی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پا ختم نبوت باندی چه کل حمله شوی دا یا گستاهی شوی دا نو داغی بارکی
داغه تعلیمات چې کم درو حاصل کا نبی پاک صلی الله علیه وسلم صحابه په خپل لیګلی دی او د ګستاه رسول د ختمه دوه ورته ویلی دی په دغه جواب کې ورته ویلی بیا وبله خبره کوي چې منګه پیړمبه چې کم دینو شریع عین داغه پابند یو رستو چې کم دینو د ملکی عین نو دلته کې په دواړو صورتونو کې دواړه قوانینو باندې عمل کیږي دا ورته دا چیف جسٹس گپتگو دا د ټیل پی دغه مشران ته دا ورته چې د ستا فیصله چې کومه دا ړومبه کم از کم په دې باندې به دې سوچ کو چې د آئین جوړولو کې څومره زره مسلمانانو قربانۍ ورکړې دي خو د دې آئین په چیر چاړ شوي دي نو په لکونو کروڑو قربانۍ چې کم دي نو د هغې نه دریغ نشته دې څوک ته نه رستو کیږي چې کم آئین کې دا 73-74 آئین کې کومې خبرې شوې دي دا د چیف جسټس د دغه د ټیل پی ترمنځ چې کومه مکالمه روانه ده بیا ورته وایي ته آئین پیژنې چیف جسټس ورته وایي جواب ورته وایي وی په کروڑا خلق په لکو علما په زرګونو وکلا دا ټول چې کم دینو آئین نه پیژنې صرف ته آئین پیژنې چیف جسٹس ته وایي منګ آئین پیژنو په دې وجه خو منګ دا فیصله نه منو دا و چیف جسٹس ته دا اراکین ټیل پی جواب دی بیا ورته پارلیمنٹ سپریم کورٹ کې فیصله نو هغه چې کم دینو قلدم قرار دے سکتے ہیں چیف جسٹس سے ورتا ہوئی خود دی پا جواب کی چی بیا سمرہ خبر ترشیوی دی ناغا آخر ہے کہ چیف جسٹس سے ویلی چیز اس پا دی پیسہ لباندی پیشو گران کو تنگو پا سوشل میڈیا واٹس ایپ گروپونو کی زیو خبر اڈیر زیادہ تور مولانا پلی رامان سے مختلی دے ہوگا ہوئی چیرہ زدو یا کالا پس یا سلور یا کالا پس پڑھو ملیزل چکم دنو عدالت ترالم عدالت ترالی خود غزے کی جرہ چکم دا هغه د ټیل پی او د چیف جسټس ترمنځ شوی ده مولانا صاحب ته مرکلی وو دا هغه باندې دا ذمہواریم ده خصوصا هغه سیاستدان لکه زرداری جیلونه خوړلی دي نواز شریف جیلونه خوړلی دي عمران خان دې وخت کې په جیل کې دي اسفندیار خان نه نکونه وتلی دي نن چې هغه کوم بیمار دی نو هغه د دغه جیلونو دغه کوړو خوړلی دي آفتاب شیرپو په کلونو چې کوم دنو په جیل کې پاتې شوی دی داسې محمود خان چکزے داسې ډیر غټ غټ لیډران د دې مل چې کم دی یو مولانا پلی رحمان صاحب په لومړي ځل چې کم دی عدالت ته لاړ زیم هغه صحابي چې هغه د پیمرا اده سایبر کرایم اده عدالتونو اده پولیس مخامختیا نه وي کړي یا په هغه کیسونه نه راغلي نو ده به څنګه صحافت کړی وي هغه سیچو چې په هغه به حیسی نه وي شوي اده کیسونو ترمنځه نه وي راغلي نو هغه به څنګه سیچو ګیرت کړی وي هغه فوجي چې هغه بارډر نه وي لیدلی نو دی به څنګه د خدمت جذبه کوي او دی به د شهادت رتبه ترلاسه کوي چې هغه دغه بارډرو ته نوي تلی داسې نورې ادارې د دې خو موږ دا خبره کوو چې وي نه دا ښې ده او نه دا بدې دي خاموشي ده نه دا سیاسي سړی چې کم دی ګوره تحریک لبیک والا زه دلته خبره کوم چې څومره دلته حالات راغلي دي نو په هغه حالاتو کې لاول چې کم دی نو مشر دا سعد حسین رضوی صاحب والد صاحب چې کم دی پاغه باندې په یخ ووره کې پاغه باندې ظلمونه شوي دي بربریت پې شوی دی جبر پې شوی دی په دې باندې مختلف چې کم دی نو دغه راغلی دي خو هغه د دغه عدالتونو سامنے کړی ده خو دلته کې زه دا هغه د چیف جسټس پیسہ صاحب او د مبارک ثانی کیس چې کم دی د قادیانانو ترمنځ مذهبي ازادۍ نو جسټس منصور شاه دا فیصله چې کومه نو دا بیا کالدم کړه هغه وی چې زه پخپله فیصله باندې د جسم منصور شاه دغه فیصله کوټ کوم چې دا زما غلطي وا او زه د خپل دغه چې کم دینو تصحیح کوم او په دې باندې د نظر سانې د درخواست ورکول والا چې کم دینو دا غوي شکریا دا کوم نو بیا چې چا درخواست ورکړې دي دا غوي شکریا دا کوم و زه دې ته دا وایم چې داسې حالات راځي نو په داسې حالاتو کې ضرور ده چې هر سړی دا ګوره چې کله مزاحمت کې کله داسې رپورټینګ کې کله داسې سیاست کې
چې هغه کې په داسې مسلو باندې راځي، او بیا خو مذهبي خلک چې کم دینو په داسې حالاتو کې په ډیرو ډیرو مسلو چې کم دینو هغوی را پاسېدلي دي، او هغوی ته ډېر ډېر نقصانونه شوي دي، د هغوی ځمکې ضبط شوي دي. لکه زه به صرف د ټیلپي دلته کې زه کوم چې کرېډ دې په څوک هم نه اخلي، کرېډ خبره نه، خو جدوجهد خبره کوم چې کله روشنی بین ساموچی گستاخ اگر آگے نو پاگی کم چکم نو تحریک لبیک داغی خلاف آواز اچت کو ڈاکٹر عبدالسلام قادیانی داغی پا ازازی کرسو باندے خوم چکم دنو تحریک لبیک را پرا پاسی دا پیزابات چکم دی دا ختم نبوت حملے خلاف چکم دنو ٹھل پیو، آسیا ملونا رخائے چکم دنو ٹھل پیو، خالینڈ کی چکم دی دا گیرڈ ویلڈرز داغی خلاف چکم دن اوم ٹل پیوا، او دغه شانتی دا خزو پنوم باندې دا بے خیاه مار چکم دن باغی کم ٹل پیوا، عاطف قادیانی تقرری چکم دن باغی کم ٹل پیوا، دغه شانتی فرانس کی دا بدترین گستاهی پزت باندې اوم ٹل پیوا، سپریم کورٹ ختم نبوت چکم دن باغی باندې ڈاکی خلاف اوم ٹل پی چکم دن اوم بیرو ترا، او اوس چکم دن دا مینارٹی مار چک دا کم دا مذهبی خلک چکدل تکی داغی پنوم باندې بے غیرتی چی کم دی داغی خلاف ہم دغوا نو پار دے کہ جدو جہد و گرفتارے و کریک ڈون و دا چادر و چار دیوارے دا تقدس پا مالی چی کم دا نو پا دی کہ شہادتون و پابندے دا ہم پا ٹل پی باندے لگی دلی دی نو دا ٹل پی دا ختم دو ہم کوشش شوی دے خورن ٹل پی چی کم دے پا میدان دنو دا یہ خبر سزدے تفاق نو کم چی بہتر و چورتر سال بعد چی کم دے تو پڑھومڈی زل باندے عدالت تلاڑما عدالت تتگم پا کار دے ہو دا دا شانتی حالاتو چې کم دی نن دا یوټیلیټی سٹورونو بندې شو شو په کارو چې په دې کې سخت مزاحمتي تحریکو چلیږي، دلته به څومره خلک بیروزګاره کیږي. مولانا صاحب خو په دې کې روت او سخت اکشنې واغسته، دغه ریاست په بده باندې مقدمه کیږي او بیا عدالت ته ځي. دغه شانتي نن زمونږ وسایل چې کم دي هغه مرکز خوري، نن موږ باندې غونډه ټیکس یولس قسمه غونډه ټیکس چې کم دی نو د پبل کې راځي، په دې باندې مزاحمتي تحریک چې کمې پارټۍ مو چلو، نلته ریاست ورته تیار ناستې چې نه د ریاست خلاف آواز نه پورته کوي، په دې به بیا موږ را پاسو مقدمه به کوو. پرون چې تحریک انصاف جلسه کوله نو دغه شانتي د ریاست ډراو دمکو چې کم دی نو هغوی په شا کړل او مختلف قسم خربې استعمال کړې، مختلف قسم خبرې ورته وکړې چې انتشار به کیږي دا به کیږي بیا به مقدمات کیږي، اغوی پشا کړل نو دغه شانت راځي نو بیا به مقدمه درج کی. هو بیا غی کی میو خبر تحریک پاکستان تحریک انصاف لخوا دا وزیر اعلی چې کمراله چې پرون کم الته کې درنوا یا احتجاج او د ختم نبوت باندې نو پاغي باندې زمونږ هم جان ځان مال قربان او مونږ دغه په وجه باندې دا درنه چې کم ادنو دا جلسه دا ختم کړل دا وی تر په یو سټیټمنټ دا سه خوم راغلو وګرانو غتونکو لکه خپل دې باندې سوچ پکار دی په دې کریډټ غستل نه دی پکار دی ټول مسلمانان په دې باندې غری خوځو په دې واتس اپ ګروپونو کې او په دې ار سه باندې چې زه ګورم نو 72 سال بعد چې کم دی نو صرف دې خبرې لاړه 72 سال بعد چې کم دی نو صرف دې خبرې لاړه بالکل لاړه ډیره خبره دا تاګه پکارو مونږ ورته بیا هم خر کلی وایو خوش آمدید ورته وایو مننه کو او نور مقدمو کې دې ملک چې کم دا کم حالات دي دغه سر روان دي نو پدی باندې خوم پکار دی او زنن یو واره بیا ویم چنن دا کم رټول مذهبي ګوندونو لخوا یو می تشکر منزل کیږي پکې دی کې ګډون پکار دی دا رټول مسلمانانو ګټه ده او دا رټول سیاسي پارټو ګټه ده او د حضور صلی الله علیه وسلم په شان کې کوستاه ته مذهبي ګوندونو سره سره یو قسم چې کم دی هغه ارې طبقه سره چې تعلق ساتي ناغه تیار نه دی کوستاهي نه منی دا ټول جدوجہد ډیر مننه خوشاله اوسې تاجدار ختم نبوت زنده.